بسم الله الرحمن الرحیم تیر درس کې مونږه په سیټنګ کې سٹارټ سیټنګ کې په یوزر اکاؤنٹ باندې خبرې وکړې څنګه یوزر اکاؤنٹ مونږ اضافه کوو او په میل باندې څنګه کولی شو مونږ په ونډوز لس کې میل یو آپشن دی په هغه کې خپل شخصي او رسمي ایمیلونه اضافه کړو د رسمي کارونو لپاره چې چاته ایمیل کې نن ورځ یو بله مهم مسله هغه دا ده چې سرچ دی سرچ صحیح ده سرچ باندې خبرې کوو گیمنگ دا پریدو دا ستاسو په درد نه خوري د گیم مربوط کیږي ایز آف اکسس اخیر کې بیا وایي دې کې لږ زر خبرې زیاتې دي نو راځو چیرته سرچ باندې خبرې کوو خو دې نه مخکې چې د سرچ آپشن ته زرای شمه تاسو باید په دې پوه شي چې سرچ څه رقم کیږي زه یو عکس اخلم د مثال په طور باندې ځکه ما یو عکس واغستم عکس کوم عکس اخلم دغه عکس ما واغسته دغه دا عکس مې واغسته دلته رایټ کلیک مې وکړو یو فولډر مې جوړ کړ فولډر دلته مې نوم ورکړو پکچر په نوم باندې پکچر په نوم باندې نوم مې ورته ورکړو دا مې خلاص کړو هغه مې دلته پیسټ کړو څه شی مې کړو پیسټ مې کړو د دې کاپیانې وباسم کنټرول سی کاپی مې کړو کنټرول وی پیسټ مې کړو ګوره هماغه یو عکس بیا مې سلیکټ کړ داسې کنټرول سی کاپی کنټرول وی پیسټ تقریبا درې دېرش دانې عکس شو څو دانې ده ته یو نوم ورکوم مشخص نوم ورکوم ټول دسه لکومه ټول مې چې سلیکټ کړو یو ترتیب باندې نوم ورته ورکوم نوم څه شی ورته ورکوم راځم رینیم باندې کلیک کوم رینیم شارټ کټ کې څه شی ده ایف ټو رینیم معنی د نوم بدلول ایف ټو باندې مې کلیک وکړو نوم ورته ورکوم چې پی آی سی پکچر ون یا پکچر نوم ورته ورکوم چې کله انټر کلیک کړم خپل ورته نوم ورکوي پکچر ون پکچر ټو پکچر تھری پکچر فور داسې نومونه ورکوي کمپیوټر خپل منظم ګوره ټولو ته داسې په ترتیب نومونه ورکو مثال په طور تا سره ترانې دي ګډې وړې نومونه لري که نه ټول د سلیکټ یو ځای چې نوم ورکوي هماغه نوم کمپیوټر په نظر کې نیسي یو دوه درې څلور پنځه شپږ نمبر سره خپل اضافه کوي داسې دې کې زه غواړم یو شی سرچ کړم یو څو دانې مې واغستلو دلته دغه دونه مې انتخاب کړو دلته مې نوم بیخي بدل کړو دلته مې ورکړه چې مثلا د هغه نوم مې ورته ورکړه بغلان صحیح شوه بغلان نوم مې ورته ورکړه دې ځکې ما نه یو شی ورک شوی دی ګوره کله چې تاسو اوس دلته آپشن یې نشته دی عادي سرچ دی دې فولډر کې شی لټوئ راځي دې باندې کلیک وکړئ دې سرچ کې ګوره دا سرچ ایریا ده سرچ څه شی پکچر فولډر دغه پکچر فولډر سرچ کې او څه شی سرچ کې زه ورته چې د پی په نوم باندې یو فایل دی پیپی شروع شوې ده ګوره اول خپله ماته داسې نومونه دلته پیشنهاد کوي سجست کوي چې دلته داسې فایلونه شته دونه فایلونه شته چې پی باندې شروع شوي ته دې کې کم یو غواړئ زه ورته وایم آی سی مور سره شته ده آی سی والا ټول عکسونه چې په پی آی سی لري هغه ماته دلته راوړي خو که په دې کې یو څو دانې زه داسې چل وکړم چې دغه یو څو دانې نومونه ورته بیخي متفاوته کړم رایټ کلیک کړم دلته راغلم پی آی سی ټی مې هغه کړه انټر مې کلیک کړه اوس وګورئ چې کله زه تناب پی لیکم نو ټول به راته راوړي انټر کلیک کړم دلته ګوره انټر چې کله کلیک کړم ټول راته راوړي چې پی پی باندې شروع شي بیا او که چیرې زه ورته وایم چې نه ما ته یو نوم چې په پی آی سی باندې شروع شوی انټر کلیک کړم ټول هغه تصویران پی آی سی باندې هغه شوي دغه راته راوړي دا راته ولې راوړي ګوره دا نور خو نه نښه په نښه کوي راته صحیح ده که چیرې زه بیخي دېځې نه ووځم دلته راشم دېزې کې زه ورته وایم چې ډیسکټاپ کې زه اوس څه سرچ کوم د څه شي په نوم باندې سرچ کوي ورته وایم پی آی سی په نامه باندې ډیسکټاپ کې زه کله سرچ باندې کلیک وکړم تاسو څه ګورئ ګوره دا یې راته راوړلو خو دا نور هم راته راوړي دا نور ولې راوړي دې کې خو پی آی سی په نوم باندې شی نشته دی که نه دا ځکه راوړي چې د دې نومونو د دې عکسونو په هغه کې چې دی ډیټیلس کې چې دی د پکچر ایکسټینشن استعمال شوی دی ګورئ که چیرې زه دغه پکچر نه دی دغه دی دې باندې رایټ کلیک کړم لاړ شم پراپرټیز ته لاړ شم پراپرټیز ته چې لاړ شم دلته خو اول خو دلته وګوره چې دا دې کې فوټو په نوم باندې اغشته دی صحیح شوه ایکسټینشن د دې څه دی فوټو دی ورسله په خبر بل که چیرې تاسو ډیټیل ته راشئ ډیټیل کې فکر کوم چې حتما په کمزې کې پکچر په نوم باندې به معلومات دلته یي نو ځکه هغه پیدا کوي ماته خبره ورسېدلی
نو هدف زما دا دی دی جن تاسو ډیر خسته سرچ کولای شئ. زه یو کله چې سرچ کوم ګوره پکچر چکل کې ماته خو ډیر شیان راوړي دلته. زه ورته وایم چې داسې یو پکچر ماته راوړه چې هغه جوړ شوی نن ورځ موډیفای شوی نن ورځ هغه کې ګوتې وهل شوي تغیرات پکې راوړل شوي. په دې چې کله کلک وکړې ګوره صرف دا فولډر راته راوست دا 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 فایلونه راته راوست وای دا دلته ډېر فایلونه دي پکچر په نوم دغه هغه فایلونه دي چې تا نن ورځ دې کې تغیرات راوستي دي ایډټ کړی دی یا د نوم بدل کړی یا کمبل شی. ورته وایم چې نه پرون ورځ دې کې تغیرات راوستل شوي هغسې تصویران د پکچر په نوم ماته راوړه ګوره صرف دغه راته راوست پنځلسمه ورځ پرون ورځ باندې مونږ دا یو عکس کې تغیرات راوستلو که نه نور یې رانه وستلو راته. دې ته سرچ فلټرنګ وایي. سرچ تاسو فلټر کوئ خپل په خوښه باندې کوئ. که چیرې ورته وایي چې نه ماته دغه تیر هفته کې کوم پک عکسونه ما جوړ کړي اوسي او هغه کې پی آی سي نوم اوسي هغه راته راوړه ګوره تیر هفته کې دام دی فولډر کې سو نور هم دي وایي دی راته راوستلو او دې جن نور فلټرنګ هم کولی شي کایند ماته څه چلو کا ماته فولډر راوړه تصویران هم راوړه صرف فولډر یې ورته پیدا کړه ګوره تصویران هم پکې اوسو هغه وو هغه یې لرې کړو راته. زه ورته وایم چې نه ماته څه راوړه زه ورته وایم چې ماته په دې نوم باندې که کوم فلم اوسي ما سره پکچر په نوم باندې هغه راته راوړه نشته دی وایي صحیح ده. زه ورته وایم په دې نوم باندې وګوره چې ما سره کوم تصویر اوسي هغه راته راوړه تصویران شته در سره دا ګوره دا پکچر فارمټ دی دی که ویډیو اوسي را سره هغه راته راوړه که ورډ فایل اوسي مثلا زه ګوره دلته راځم دیزي کې ما رایټ کلک وکړه همدغه فولډر کې رایټ کلک مې وکړو نیو ته لاړم یو ورډ فایل مې جوړ کړو اے مایکروسافټ ورډ دې ته مې نوم څه ورکړو پی آی سی نوم مې ورته ورکړو. خو که چیرې زه دلته راشم ګوره دې سرچ کې ورته ووایم چې ماته دا مې پاک زه ورته وایم چې ماته دا فلټر مې لرې کړه ترې نه بیخي پی آی سی په نوم باندې یو فایل دی دا راته پیدا کړه په کوم ځای کې ډیسکټاپ کې دا خو سټول راوړي راته صحیح شوه. زه ورته وایم چې نه ګوره ورډ ډاکومنټ هم راوړی ورته وایم چې تصویر ماته نه دی په کار ماته صرف ډاکومنټ په کار دی صرف ورډ فایل ماته راوړي بس نوټ شي راوړي راته نه دی راوړی. نو دا فایل چې کله تاسو سرچ کوئ که چیرې تاسو وغواړئ چې فلټرنګ وکړئ یو کس تا ته وایي چې وروره ما سره یو فایل دی ما یو فایل جوړ کړی کمپیوټر کې مې یاده وتلی خودونه پوهېږم چې لس ورځې مخکې د دوه هفتې مخکې ما جوړ کړی دی یو حرف راته معلوم دی چې ای پکې ده نور راته معلومات نشته دی تاسو به دلته راشي هغه ای به ولیکئ دی ځکه مثلا ماته صرف پی معلومه دی پی معلومه ده ورته وایم ماته کوم فایلونه چې د پی په نامه باندې شروع شوي او په ډیسکټاپ کې دغه راته پیدا کړه خو هغه فایلونه لاسټ ویک چې تېر هفته کې ما جوړ کړي دي په دې کله تېر هفته کې چې کوم فایلونه پی باندې جوړ شوي هغه ټول راته پیدا کوي هغه کې پی شته هغه راته پیدا کوي. دلته بیا دلته یو شرط ورته لګوي ګوره دې ته کریټیریا وایي خپله کمپیوټر دماغ فلټرنګ په اساس باندې ورته شرط لګوي. ورته تیر کال کم تصویر په ډیسکټاپ کې مانا پاتې هغه راوړم د تیر کال ایس ڈی کې چینو وایي هغه ونډوز کې دشي فارمټ شوي سایز په اساس هم کولی شي یو فایل چې مثلا سایز یې د یو نه نیولې تر یو سل اتویش ایم بی پورې اوسي یا مثلا دې نه زیات اوسي یا د هیوج اوسي یا دا څلور جی بی نه پورته اوسي صحیح ده. د دې په اساس باندې تاسو فلټرنګ کولی شي او د دې په اساس نور پراپرټیز هم شته مثلا ټایپ زه ورته وایم چې ګورئ دلته زه راغلم دا پکچر دي که نه دا پکچر یې دا ټول پکچر دي بغلام په نوم باندې خو ډېر تصویران دي خدای تصویر رایټ کلک کوم زه راځم پراپرټیز ته چې راغلم د ډیټیل ته راځم ډیټیل کې هلته وګوره ټاکس لیکلی دی ټاکس کې زه د لیکم ډیټا په نوم باندې ډیټا مې ورته ولیکه چې مې ورته ولیکو ډیټا اپلای مې کلک کړو اوکې زه ورته ماته دلته دغه فولډر کې بغلان په نوم باندې تصویر ته پیدا کړه بغلان په نوم باندې تصویر ته پیدا کړه اوس دا ګوره ما دا ټول راوستل دا ټول بغلان په نوم زه ورته وایم چې نه ماته یو تصویر پیدا کړه چې هغه کې ما ټاکس لیکلی چې شی ډیټا ورته وایم ډیټا په نوم تصویر پیدا کړه ډیټا په نوم تصویر دغه یو دانه ته راوړي ولې دې کې ما چی کړو ټاکس مې استعمال کړو او که چیرې ته دغه ټاکس لرې کې دا شرط لرې کې دی نه کم ځای کې دغه هلته لاندې وو دا ټاکس کتی باندې کلک وکړو که ډېر اوسي صرف دغه یو ټاکس دغه یو تصویر ورته پیدا کړي لکه چې دا اوسې پیدا کړی دی نور هم ګوره دغه وو بغلان په نوم خو هغه کې ټاکس موږ نه استعمال کړی یعنی خلاصه خبرداره چې تاسو دیز کې کولی شئ څه وکړئ سرچ وکړئ که چیرې تاسو آل فولډر سب فولډر واغسته یو فولډر کېدی شي دغه فولډر منځ کې لس نور فولډر اوسي هغه کې بل فولډر اوسي هغه کې فایل پروت اوسي که چیرې تاسو دا انتخاب کړی آل سب فولډر چې څومره یو فولډر کې څومره فولډرونه ټول به سرچ کوي ګوري ورپسې هغه فایل به پیدا کوي او که چیرې دا مغسې کرن فولډر په همدې فولډر کې وګوره ګورئ دلته راغلم
دا فولڈر دے فولڈر کی ما بل فولڈر جوڑ کو صحیح شوا دا ڈیٹا پنوں میں فولڈر جوڑ کو او دے کی میں دا تصویر میں واغستو دے مینس کی میں واچو صحیح شوا دے تے میں نوم ورک خان خان میں نوم ورتا ورک زو سرازم گورے دلتا راغلم ورتا دے فولڈر کی دلتا راغلم بے باک لاڑما پورتم چی دا پکچر فولڈر کی مانا یو فائل ورک دے دا خان پنوں بندہ پیدا کشتا کنشتا دے اسی پیدا کئی ولی پیدا کئی زکا ما چھے انتخاب کرے آل سب فولڈر میں انتخاب کرے کچھے زورتن چھے کرن فولڈر بیا نشتا وے وی دا فولڈر کی نشتا دے خود دی فولڈر کی بل فولڈر دے آگے کی دا شایشتا گردہ دا غد پیدا کرد دا دیر باریکی لری چھے متوجہ شورتا او دا دا سرچ دا پارا استعمالی گی کچھے تاثر یو کال مخ کی او فائل پروتی ورکی درنا نو دیر پر آتای سر پدا غد طریقہ تاسو پیدا کولیشی کمپیوٹر کی هغه حالات کې چې کله معلومات بیخي زیات وسی تاسو سره کمپیوټر کې بل سیف سرچ دی که چیرې دغه سرچ دا کم شرط چې تا تعین کړ سرچ دپاره دا د په درد خوري سیف کولی شي آینده کې دا استعمالولی شي او ریسنټ سرچ کوم شیان مونږ سرچ کړي هغه دلته مونږ ته ښې ګورې تا وه یو پیر خان سرچ کړی بیا ډیټا سرچ کړی بعض بغلان دی بیا پکچر بعضې کسان وشي دا څه سرچ کوم هغه دلته خلکو ته نه معلومیږي که کلیئر کړې چې لیکلی کلیئر سرچ هیسټری په دې د کلیک وکړو اوس هیڅ شیان نشته څوک نه پوهېږي چې ما څه شی سرچ کړی وو نو که چیرې غواړي چې دا کلوز کړي کلوز کولی هم شي دغه آپشن چې زه کله سرچ کوم دا زیاتره دغه په اساس کار کوي دلته وګورئ دلته سرچ موږ سره شته دی دا سرچ هم ویب دپاره دی درې قسمه سرچ لرو دلته موږ ګورئ کله چې سرچ آپشن تاسو خلاص کړئ پرمیشن هیسټری ته راشئ یو سرچ دی سیف سرچ دا سیف سرچ کله تاسو ویب سرچ کوئ انٹرنیٹ نه چې سرچ کوئ د ماشومانو دپاره دی صحیح ده کله کله بعضې ماشومان دي که نه نه پوهېږي کمپیوټر ګوګل خلاص کړی چې سرچ کوي پکې نو دلته درې آپشن یې ورکړي دي که چیرې د آپشن اول آپشن دې انتخاب کړی سټریک فلټر آؤٹ اډلټ ټیکس ایمیج ان ویډیو فرام مای ویب ریزلټ کله چې یو ماشوم یا بل څوک یا زه خپله د کمپیوټر کې سرچ کوم کوم غیر اخلاقي شیان چې دي هغه لرې کوه مثلا زه د یو چا په نوم باندې یو شی سرچ کوم که نه یو هندي یا یو بل اکټره ده یا اکټر دی د هغه په نوم سرچ کوم هغه سره کېدای شي ډېر غلط شیان راشي خو که چیرې تا دلته سټریک لیکلی سټریک مانا ډېر جدي هغه شیان لرې کوي ته دا غلط شیان انټرنیټ کې چیرې سرچ کوئ او که چیرې ماډریټ واغستی نه متوسط میډیم لیول که نه کور فلټر اډلټ امیج ان ویډیو بٹ ناٹ ټیکس فرام مای ویب سرچ عکسونه ویډیوګانې دا فلټر کوه چې هغه خراب شیان رہی نشي او لیکل فرق نه کوي بعضې خلک معلومات لپاره لیکل ته ضرورت لري دا ماته ښه او که دا بل دې واغستو دا په دې معنی ډو ناټ فلټر هیڅ فرق نه کوي خیر دی بای ډیفالټ چې دی همدغه انتخاب شوی په ونډوز کې نو تاسو چې انتخابوئ سټریک به انتخابوئ دا ډېر ښه دی صحیح ده کور کې مثلا څوک کمپیوټر ورور استعمالوي نو هغه چې شی مثلا ګوګل کې سرچ کوي هغه ته ډېر شیان راوړي هغه کوم شیان چې مثلا خلاف د اډلټ دي که نه هغه چې دی ختموي درته نه راوړي سرچ کوي درته صحیح ده دا ډېر ښه آپشن دی د دې نوم چی یو سیف سرچ مطمئنه سرچ او ورپسې بل چی دی موږ سره کلاوډ کنټینټ سرچ دی که چیرې ته کلاوډ کې ستا معلومات دی کلاوډ ښه مثال چی دی ګوګل ډرایو ګوګل ډرایو تاسو نه دی ویلی ګوګل ډرایو څه کار کوي دا لکه جی میل او هاټ میل دا شیان ګورئ داسې یو اکاؤنټ جوړیږي کلاوډ کې فضا کې ستا کمپیوټر کې مثلا ځای ډېر کم دی بعضې مهم شیان دي اسنادونه دي هغه کوشش کوي کلاوډ کې سب کې فضا کې سب کې تاسو ته ایمیل ایمیل دا جی میل نه دی مایکروسافټ اکاؤنټ باندې هاټ میل باندې ته کولی شي کلاوډ کې هغه کې ګوګل ډرایو کې اکاؤنټ ځان ته جوړ کړي وبخئ ګوګل ډرایو چې دی جی میل باندې جوړیږي په جی میل په واسطه باندې ګوګل ډرایو کې چې دی تاسو ځان ته اکاؤنټ جوړ کړي 15 GB دي که نه پوهېږم او 15 GB تاسو ته مفت ځای راکوي فضا کې ځای درته درکوي هغه کې کولی شي خپل مثلا تحصیلي اسنادونه مهم اسنادونه ټول سب کوي تو دنیا په هر کونج کې چې اوسې هر وخت تاسو وغواړئ هغه بیرته کلاوډ نه اخیستلی شي مطمئنه اوسې چې هغه ته څوک لاسرسی نه لري هغه سرور یې لري کلاوډ کې هغه په هغه سرور کې سیف کیږي 15 GB پورې فری درته درکوي صحیح ده 15 GB پورې فری مال هغه درکوي تو یو دغه چې زه بیا هم غلط نه شم چې 15 GB د 100 GB دی 15 GB خو 15 GB خو ګوګل هم درکوي دته ګوګل مې ولیکه دلته سرچ کوم انټرنیټ هم دونه ضعیفه دی چې پښتنه مو کوه صفر کې ضرب دی نو چې لږ مطمئن شو که نه چې خیټ نه خبرې ونه کو ګوګل ډرایو سپیس څومره سپیس دی که نه زه په دې مې کلک وکړو
اوس پرش ان شاء الله اخو بي خلاړو تختید ګوګل ډرایو سپیس خدا دراغه فرخته کیږي ما دغه اکسپنج بارز کې دا 15 جی بی دی ګوري every ګوګل اکاؤنٹ start 15 GB google account ar ki to fikr ko ma kha google drive gmail da 15 GB zama pe khalwa no 15 GB be ta kawle shi ziyatam ki da 10 GB pore nor masalan che suma tas to zarurati sahi da no taqriban 15 GB pore google drive zama pe khal tas to space dar kai no agar ki tas 15 GB malumat ta chawle shi 15 GB dir shay dai mufta har kunch ki duniya che osi ta kawle shi aga access ki nor daftarun ki sara kham kai ګوګل ډرایو کې چې دی هغه ځانته سپیس اخلي مثلا 0 GB یا مثلا 2000 GB سپیس اخلي دا کارمندان ته اکاونټونه جوړي قاری سمونیب ته اکاونټ جوړي ماته جوړي قاری سب نصر ته جوړي تاته جوړي تاسو بس چل کوي چې کم کار روزمره کوي کمپیوټر په ځای باندې زی ګوګل ډرایو کې حالت سیف کوي کله کمپیوټر وسوځي خراب شي هر څه چې په دفتر وشي تاسو معلومات ټول مسونه دي په کلاود کې پراته دي او حتی که تاسو رئیس بیرون ته وسی اگر پروگرس اگر پیشرفت د کار رسته سو غم کتل شمار جن خپل اکاؤنٹ سره لاگین کیږي ګوګل ډرایو ته اگر چیر یو انټرنیټ ته ضرورت لري لکه فیسبوک ته چې موږ نه وځو کنه حال ته زی ګور څومره کار شوی څومره کسان سره نام کړ څومره تاخونه اگر ریزرو دي څومره تاخونه مثلا پینډینګ کیږي څومره کسان پیسې ورکړي ټول معلومات قاری سره نصرت دي جن معلومات ګوګل ډرایو کې چې رئیس چې د خارج نه ګوري او چې نن ورځ ملمشته نشته څومره پیسې ورکړي څومره ورکړي دا د ګوګل ډرایو फायदा راځي مثلا تاسو هغه کې هغه واخلي نو کچيري تاسو سرچ کوي انلاين سيدا کورل تي لیکل دي مايكروسافت اکاؤنٹ کې الاو ونډوز سرچ ټو پرووايد ريزلټ فرام د اپس ان سرویس دټ يو ار ساين ان وذ يور مايكروسافت اکاؤنٹ مثلا یو پروگرام دی هغه کې زما یو تصویر دی او د مايكروسافت اکاؤنٹ د طریق نزاغه ته لاګین شوی ما کمپیوټر کې مخلاص ز چې کله چې سرچ کوم کمپیوټر اټوماتیکلی هغه ایمیل هم زما سرچ کوي هغه کلاود هغه مايكروسافت اکاؤنٹ ول اپس زې استعمالو سيدا هغه سرچ کوي هغه عکس مخ شي ما ته وي شو دلته ستاره شته کدا بندول غواړي بندي کا کچيري ستا یو رسمي ایمیل وسی د کاری ایمیل وسی د مکتب نه بازي اوس په خبر کې کچا پانتون ویلی یا مکتب یې هغه یو ایمیل ورکي هغه ایمیل پوسټه باندې کول شي یوټیوب نه بازي نور هغه دي کنه ویب سټونه دغه جن ډرایګان درسونه واخلي وی وی زدای کی سید کچیر دس یو ایمیل لری چې دفتر ته درکړې ته غواړی هغه ایمیل کې تا چې سب کړی هغه سرچ شي دام به آن کا خو آن چې وسی ډیر خریدا دوړ سید دا سرچ لپاره استعمال کی بل هیستری دا کله چې د کمپیوټر کې چې سرچ کوم دلته د کمپیوټر کې مخکې ما سرچ کوله دا دوړ خو یو خداو چې د کلاود مربوط کېدل یو د انټرنیټ مربوط کېدل دا د کمپیوټر مربوط کی کمپیوټر کې چې سرچ کوم سره هم کار سره وکړه ټو امپروو یور سرچ سجیشن let windows search store your search history locally on this device bazi bazi waqt ki gor tas windows istemal hoye program istemal hoye aga kar na kai aga kar na kai akhir ki tas yo message dar kai che tas gwaade shi tas musandag mushkil tas to paida shwa de da microsoft tas nazar ulegam tas pa computer ki sam mushkil dai dil ta windows us mang na pakhtana kai che aya to gwaade چې دا وینډوز پروګرام کله کله ته په کمپیوټر کې چې سرچ کوي وینډوز پروګرام هغه سرچ ځان سره وساتي چې ته کوم آینده کې بیا سرچ کوي دا سرچ وینډوز ته ما سرچ پیشنهاد کوي چې مثلا یو ځل ما ډرایو سی کې واکس ته سرچ کوي بیا مې سرچ کوي بیا مې سرچ کوي دریم ځل ورم ځل باندې سرچ کوم خپل وینډوز ما ته ورچې دا شی د بکاره ده ته کته ډیر دا باندې سرچ کړی دی نو دا ډیر ښه آپشن دی زوته مو ودی سي دا دیم انوسی او که غواړی چې دا چی تا سرچ کړی ټول ختم شي دیز دم کی ګوره کلیئر ډیوایس سرچ هیستری هغه ځکه مو کو تاسو پام کړی وو کنو دلته زما ګوره مای کمپیوټر مخ خلاص کو مای کمپیوټر ته زړه خلم دلته ما باز شین سرچ کړیو کنو سرچ کړی اې دلته راغلم ډیسټاپ کې مې سرچ کوم مثلا دا فولډر کې زه چی سرچ کوم د چی شپونو مخان په مې سرچ کوم دا اوس ګوره دلته مونږ سره شته دی زه چې کله بیرته دا بند کما راش مای کمپیوټر خلاصوم دیز کې هغه او بخې خان په نو باندې سرچ هیستری شته کنه شته سیدا نو دلته زراغ نو تم دا سرچ هیستری سکه ختم کا کلیئر ډیوایس سرچ هیستری په دې مې کلیک وکړو اچھا کلیک وکړه کله بیرته مې کمپیوټر سر نه بند کو خلاص کړه اې دلته زراغ لمه نو اوس په ان شاء الله
اوس تر دا دې نه ډیلیټ کوو نو شوغه زین خیر دا دا دې نه کیږي او دا صبر کا خو درګه دلته زراغ لمه دلته مسترجه کوم باید ډیلیټ شو ول ډیلیټ نه شو نہ دا خو داغه د مایک دای بیخی ختمی دتا یعنی سرچ ہسٹری ځان سره نه ساتي دای ڈیلیٹ کئ بای ڈیلیٹ کی ول نه ڈیلیٹ کئ کلیئر ڈیوائس سرچ ہسٹری یا دا صبر کی خیر نه ڈیلیٹ کړه نو بیا به تاسو چلو کو فکچر راته نه مزه فولډر ته نه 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 بای دیج نه ختم کی د دیج نه بای ختم کی ول ختم نه کو صحیح دا بای دیج نه ختم کی پر صورت زی دیج نه ختمو مخه یو چی می سرچ کز تل کوم چی مثلا اسد دی ون کلیک کو دا زر ترازم ورته مسو کا دا ریسن سرچ ټول ختم کا اسد واغه ختم کا کی دی شیغه د دې بل چیشته پاره اوسی ز دل د سرچ کوم یو د قصبر کا ما کمپیوټر کې دی ز د پاره به زوای ما ګور یو د قصبر کا ما دل ته یو چی سرچ کو دل تراغلم مثلا آی اس پی می خلاص کړه آی اس پی کې می دا خلاص کو یو دغه چې دا معلوم شي کنه چې دا کوم د پاره کار کوي نو زه چې وس ترازم ما کمپیوټر باندې کلیک کوم او درګی خو دلته کویک اکسس ترازم دغه سرچ ګوري زوم کې دی چې دی پر مربوط کیږي دا مونږ مخکې ویلو زه به وګورم چې دی مربوط کیږي کنه کیږي کلیئر ډیوایس سرچ هیستوري نه د دې مربوط نه کیږي پیدا ختم کړو خیر هغه ځینې وو شو دا به زه وګورم چې ولې کارونه کوي صحیح ده نو هدف دا دی چې کچیر دا آپشن دا خو کلیک کی بیخي دا سرچ هیستوري اف کیږي بیا دلته صحیح ده بیا کار نه کینا ونډوز پیږي نه کمبل شي بل سرچنګ ونډوز دا کله چې ته سرچ کے ونڈوز کا نا سادہ سرچ اوشی کا نا ایڈوانس سرچ اوسی کچیر تعدل تا چھ انتخاب کرے کلاسک دے انتخاب کرے سرچ اونلی یور لائبریری اینڈ ڈیسک ٹاپ کل چیز چھ سرچ کو صرف ڈیسک ٹاپ اور لائبریری بارے کی سرچ کی آپ کو تو نا سرچ یور انٹائر پی سی ٹول کمپیوٹر اور بسے وہ لٹاوا کل چیز چھ سرچ کو ٹول کمپیوٹر بگور سے نبیا دا کلک کدا ڈیر کرے دا ټول کمپیوټر ڈرائیوونه سی ڈرائیو ڈی ڈرائیو ای ڈرائیو دا ټول خو به دا ډیر وخت هم نیسی ګوره صحیح ده دا ډیر وخت هم نیسی بل کم ځایونه چې مثلا هغه ایکسکلوډ دی یو انکلوډ دی یو ایکسکلوډ دی انکلوډ معنی یو پروګرام کې څوک داخلول ایکسکلوډ معنی دغه پروګرام سره خارویستل دلته ګوره ماته وای ته چې کله سرچ کوې دغه ځایونه نه سرچ کیږي پکې ګوره سی ونڈوز نہ سرچ کی گی دا زے نہ سرچ کی گی دا زے نہ سرچ کی گی ولی زکا دا ایکسکلوڈ شوی ری سرچ ول ناٹ لک ان دا فالوئنگ فولڈر تے چ کل سرچ کے دا شان نہ سرچ کی کبیا ہم توے چ ما سرا یو زما یو کمپیوٹر کے فولڈر چا کی زما فیملی اسناد دی فیملی شان شخصی شان دی زغوارم چ کدی کمپیوٹر کے سوک سرچ کی یزی خپل سرچ کو اغه زے نہ سرچ کی رازا پدی کلیک وکا اٹ ایکسکلوڈڈ فولڈر کم فولڈر تو واڑ سرچ نشی گورے ز رازما څه کوم ورته مثلا ډسکټاپ کې ورته ما سره یو فولډر دی دا سرچ کې مرا وړه صحیح شو دا مې سلیکټ کړ ورته نو اوس دا فولډر به سرچ کې نه راځي ګوره ډسکټاپ کې سی ڈرائیو کې یوزر کې صاحبزاده ډسکټاپ کې فولډر دی په نوم د پکچر دا به سرچ کې نه راځي نو دنه بعد چې زه سرچ کوم دا به سرچ کې نه راځي زه اوس مثلا دلته راځم دلته مولي کوم معلومات سره یو هغه دی د بغلان په نوم باندې انټر باندې کلیک کوم ورته دا سرچ کړم یو دغه سب اوس ټول پی سی سرچ کوي ګوره مخکې که ستاسو پام وو یو مشخص ځای سرچ کوله اوس ټول پی سی سرچ کوي لږ ذرا صبر وکړئ ورته چې دا وګورئ بغلان په نوم باندې مونږ سره فولډر کې معلومات تصویر شته که نه شته شته دی خو پیدا نه کړه ډسکټاپ ورته انتخابو مې ډسکټاپ مې ورته انتخاب کړتم دی وګوره بغلان په نوم باندې شی شته که نه شته انٹر میں کلک چھ پیدا کرو ولی نہ پیدا کرو ال تو خوشتا ال تو منگا ایکسکلوڈ کرے گئے اس گوری کچھی رزا کا اوبا سمت رہے نا دل تراشما دل تراغ لم سٹنگ تا دا اپشن ڈیر بارے کیا نہیں لری خا سرچ تراغ لما او سرچ ونڈوز بانے میں کلک کو دل تراغ لما او دا فولڈر میں بیٹر ریموو کو دا اس گور دل تشتما سر کنشت دی پکچر پنم بانے دا میں ریموو کو اوس چې زه سرچ کوم ورته دلته راغلم بیرته هماغه ګوره هماغه ځي کې ورته بغلان په نوم باندې فولډر ماته سرچ کړه هغه فایل سرچ کړه ځي کې دا دې څومره ډېر ته پیدا کړو نو دا ډېر یو مهم آپشن دی چې تاسو مثلا یو شی غواړئ چې سرچ نه وباسي کمپیوټر یې ونه پیژني هغه پیدا نه کړي چاته نو دا د سرچ آپشن موږ سره چې سره کوم سرچ کېږي قاري صاحب نصرت
پورا خوب ہوا نوشی جان دے نہیں ہوگی نو کوشش ہو کہ کلم سرچ کولا بعض شیان چھ مثلا تاس مطمئن ناس دے پی آگا دی جگہ ایکسکلوڈ کئی صحیح دا نور ڈیر خبری تو خودونا پدار تم نخری داغا کا سادہ سرچ مختلف کلاسک بہ انتخاب ہوئی کا ایڈوانس سرچ مختلف انہانس بہ انتخاب ہوئی پکی صحیح دا او دی جگہ میں تو دا دا آپشن بہ انتخاب ہوئی دا اسٹریک دی فلٹر کئی انٹرنیٹ فلٹر کئی آ خراب شان لرے کئی صحیح شان روڑی دا کلاؤڈ پر دے ہمیشہ باید آن اسی ستاسو پر کمپیوٹر کی چیک ستاسو ای میل کے گوگل ڈرائیو کی چیشے اسی تصویر مصویر پر ماغنو مغر تا پیدا کی او دا که آف اسی کمپیوٹر آگا دا سرچ ریکارڈ زن سر نسا دی او دا سکی ہسٹری ڈیلیٹ کی چی دا اسی والی ڈیلیٹ نکلا نا پو ایک امزبی بیو گورو ما خیر خو آغا جی نتاسو ڈیلیٹ کوئی که کاری نکولا نو سادہ سرچ دا پارا گورو یو خو داو چی منگا فائل سرچ کو خان یو داو چی دیزی نا فائل سرچ کو یو کچیر تاسو دیزی نا سرچ کوئی دلتا منگ سر یو بلا بٹن دا گورو وقت شتر خیاب دیو صدق وقت اے دا سرچ دی سرچ تاو گولی دام سرچ دی دا کل کل استاس کمپیوٹر کی نئی ولی نئی دا چی کل ٹاسک بار بانتا سو رائٹ کلگو کئی دلتا راشی گور سرچ یو کمانڈ دشتا کنشتا زور تم چیر دا ہائٹ کا سشو سرچ بعض کسانو کمپیوٹر کی سرچ نشتا دی نو کچیر بیرتا غوار سرچ تا برا شور تا دا ماتا شوک آئیکن غندی ہو خیا اس آئیکن غندی خی ماتا گول دا گو دا آئیکن غندی خی ماتا او زور تم چی نا آئیکن غندی مخیر تا سم صحیح سرچ باکس غندی ہو خیا اس سرچ باکس غندی خی ماتا نو زچ گور دلتا چی سرچ کو مثلا زلی کی مرتم چی ماتا یو فائل دی بغلان پون بندر تا پیدا ک کچیر تا آل انتخاب کڑی که فائلی که فولڈری که ویڈیوی که تصویری که پروگرامی د بغلان پنم ټول ته پیدا کړي یو ساده مثال ورکوم ګورئ تیزی کې بغلان پنم باندې تصویران مشته ما سره کنه او دلته زه راځم بغلان پنم باندې یو ورډ فایل هم جوړوم بغلان پنم جوړ مې که کنه دا ورډ فایل دی خو که چیرې زلته راشم ورته وایم چې ما ته بغلان پنم باندې اوبه غلط مې ولیکو بغلان پنم باندې سرچ وکړه ما ته وایي دی کې فایلونه هم شته دی فولډر هم شته ستا څه شی پکار دی زه ورته وایم چې وروره ما ته اپس راوړه اپس نشته دی په دې هغه کې تا سره بغلان پنم باندې کوم پروګرام خو که چیرې زه ورته ولیکم ونډوز ګوره ونورډ ته ولیکم ونورډ هغه دی اپس اپس کې درته پیدا کوي صرف همدا هغه راته راوړي او که چیرې زه ګورم هغه بغلان ولیکم بغلان ولیکه ورته او دا ځل ډاکومنټ ورته وایم بیا به تصویر نه راوړي راته ګوره څه شی راوړي صرف ډاکومنټ راوړي راته او که سیټنګ ورته انتخاب کوم بغلان په نوم ستا په کمپیوټر کې سیټنګ نشته وای ایمیل وګوره ایمیل هم نشته دی ویب کې چې سرچ کوي ویب انتخاب کا ویب کې ګوره بغلان په نوم معلومات راته راوړي دلته صبر وکړه تاسو کې انټرنیټ هم تیز اوسي ډېر معلومات بغلان په نوم راوړي ګوره بغلان سیټي بغلان کې جاب بغلان ماپ غواړي بغلان وریجې غواړي بغلان کې اټاک غواړي څه شی غواړي اټاک صحیح شو دلته نور معلومات هم درته راوړي خو ګوره لګیا ریسرچ کوي صحیح ده نو دا دی جنم تاسو سرچ کولای شئ همیشه آل انتخابوي کغه فایل کې فولډر ټول تاسو ته پیدا کوي دا اوس تاسو د نن ورځې درس درس